अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद ده چې تاسو بخیر ډیر فرندز نن بدی ویډیو کې به تاسو سره د انلاین ارنینګ یو بل میتھډ ډیسکس کوم چې ډیر امپریسیو میتھډ دی او ډیر آسان پروسس دی که تاسو پر اسکه چرته انلاین ارنینګ کول غواړئ نو تاسو صحیح ویډیو چوز کړئ دا خو ویډیو به تر پلیز لاست پورې ګورئ ځکه چې لاست کې همیشه زه د ویډرا پروف ورکوم د لایو پیمنٹ پروف ورکوم نو هغه تاسو له کتل لازمي دي ځکه که تاسو دلته کار وکړئ نو هلته ویډرا نشئ کولی نو بیا څه فایده نشته نو دوستانو فرست اف آل که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو سمپل یوټیوب کې تاسو ولیکئ پښتو ارنینګ ټیپس چې پښتو ارنینګ ټیپس تاسو ولیکئ نو دلته به تاسو ډېر ویډیوز راشي چې په هغې باندې ما ډېر ښه ویډیوز جوړې کړلي او هغه تاسو کتلی شئ او د هغې نه تاسو انلاین ارنینګ کولی شئ تاسو ته انفارمیټیو ویډیو هم ملاویدی شي تاسو دا چینل چیک آوټ کولی شئ او بیل آیکن ورسره ضرور دباو کړئ چې تاسو ته زما نوي ویډیو راځي او انفارمیټیو ویډیو چې تاسو د هغې نه استفاده اخلئ اپلیکیشن باندې زه کار کوم نن تاسو ته نو تاسو صرف په پلی سټور کې سمپل ولیکئ واچ ویډیو ډیلی آن منی دا سوپرسونیک ډیولپر اکاونټ دی د دیو او د هغې نه تاسو دا اپلیکیشن ایزلی ډاونلوډ کولی شئ ښه د دې نه بعد به زه په اوپن باندې کلیک کوم چې کله په اوپن باندې کلیک کوم د دې سپلیش به راشي سپلیش به لږ ټایم اخلي یو 130 سیکنډ پورې ټایم به اخلي چې کله سپلیش اوپن شي نو دا به موږ ته بیا راشي چې واچ ویډیو به ارن منی ریل منی ښه د دې نه بعد به ایډ راشي ایډ به موږ کلوز کو چې ایډ کلوز کو نو فرست اف آل به موږ په سټارټ ایپ باندې کلیک کو چې په سټارټ ایپ باندې موږ کلیک کو نو فرست اف آل زه تاسو ته خپل بیلنس ښیم چې په دې کې ما لږ کار کړی او زما څه صحیح حساب دی زما پوینټس تاسو چیک آوټ کولی شئ 409 زما پوینټس دی زما بیلنس چې دی نو 409 مطلب 4 روپۍ زما سره فی الحال په 409 پوینټس باندې بیلنس دی ښه په دې کې بیا بل آپشن واچ ویډیوز دی 30 سیکنډ ویډیو به واچ کوو په هغې باندې به موږ ته خپل کاینس چې دی هغه به موږ ته میلاویږي او دلته به موږ ته خپل بیلنس امپروف کیږي لایو بالکل موږ ته خپل بیلنس شو کیږي بل دی انوایټ فرینډز به دې باندې موږ ته بیلنس به امپروف کیږي او بل دی ګفټ فار یو به دې کې دا ګفټ مختلف نو دا ګفټ باندې هم زموږ بیلنس سیوا کیدی شي ښه فرست اف آل موږ په اوس لکه سپین باندې کار کو ایډ به راشي ایډ به کلوز کو چې ایډ کلوز شو موږ به سپین کو چې سپین کلیک کو نو سپین کې به موږ ته خپل پوینټس میلاو شي اوس دلته ګورو چې موږ ته څو پوینټس میلاویږي په سپین کې موږ ته 3 پوینټس میلاو شو نو دا 409 شو دا زما هلته پوینټس سیوا شو بیا په لکی سلاټس دی لکی سلاټس کې به ایډ به راشي ایډ به کلوز کو اوس دلته سپین کو دا دلته اوس موږ لکی سلاټس ګورو چې یاره موږ ته کم یو سلاټ میلاویږي او په کم سلاټ کې موږ ته کم پوینټس میلاویږي نو هغه به دلته چې کله دا ودرېږي نو موږ ته به اوس په دې کې خپل پوینټس میلاو شي په دې کې موږ ته میلاو شو 50 پوینټس ایډیټ سکسسفولي 412 پوینټ شو 4 روپۍ هلته زموږ پوینټ وختو نو اوس دې خو وګورئ دوستانو اوس واچ ویډیو دی واچ ویډیو باندې زه کلیک کوم نو دا به 30 سیکنډ ویډیو به راځي هغه ویډیو به تاسو دلته واچ کوئ چې 30 سیکنډ ویډیو تاسو کله واچ کوئ نو دلته به تاسو سره 100 کاینز گین ایډ شي ستاسو اکاونټ ته بیا انوایټ فرینډ دی انوایټ فرینډ چې ایډ به راشي ایډ به کلوز کو نو دا موږ کاپي کولی شو دا او د دې نه بعد چې کوم دی دا موږ په سوشل ایپ باندې هم انوایټ کولی شو خپل فرینډ چې څونه سوشل ایپس ستاسو سره په هغې کې انوایټ کېږي او په دې باندې هم تاسو سره خپل بیلنس بړاویږي ګفټ فار یو دی ګفټ فار یو کې اوس ایډ به راشي ایډ به کلوز کو به دې کې ګورئ به دې کې ما کلیک کو 21 پوینټ شو فار ایگزامپل سیکنډ ون کلیک کوم سیکنډ کې 40 پوینټ شو دلته 523 پوینټ شو 4.62 روپۍ چې کوم دی دا زما اکاونټ ته بیلنس رالو او دا دې ویډرا تاسو څنګه کولی شئ دا تاسو ریډیم کولی څنګه شئ دوستانو دا ډېر ایزي ریډیم کېږي 5 روپۍ زما ویډرا شو فی الحال نو دا تاسو چې کله 10,000 پوینټس تاسو برابر کړئ نو دې نه بیا تاسو ویډرا کولی شئ ایزي پیسه جس کیش ته دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلې پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ د نور آنلاین ارنینګ او د ټیکنالوجي بیس ریلیټډ ویډیو دپاره تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ